زه دا ګڼم په حیثیت یو سیاسي ورکر د پښتون ژغورنې غورځنګ د یو وګړي چې منظور د امن د سولې د انصاف د برابرۍ د بشري حقونو او د ازادۍ یو نښه ده، یو سمبل دی، او د پښتون ژغورنې غورځنګ هر وګړی بشمول منظور پښتین او د دې تحریک نور مشران او وګړي په دې وطن کې د خپل بشري حقونو د مبارزې د لار خپل ځان له او دې وطن خلکو له حقوق غواړي. د دې خلکو د دې تحریک د هر مشر کشر جرم او ګناه صرف دا ده چې پښتونخوا وطن کې ترهګري نه غواړو، په پښتونخوا وطن کې هدفي وژنې نه غواړو، جبري خلک ورکېدل نه غواړو، لینډ ماینز نه غواړو، میندې خویندې کونډېدل بې کوره کېدل او کډوالي نه غواړو. خو په دې ریاست کې د مشرف په شانتې مجرم چې د آرټیکل 6 لاندې د پېښور های کورټ مجرم ګرځولې دی بیا هم آزاد ګرځي، او دا ریاست او د دې ادارې چې نومونه به اخلو د دې استخباراتي ادارې کاغه ایم آی آی سای هر یو ده هغه ژغوري داسې مجرمان، ځکه چې دا وطن زما وستا نه دی، وینه خو زما وستا غواړي، خو دا وطن د جرنیلانو دی، دا وطن د استخباراتي ادارو دی، هغې دا ګڼي. خو موږ به د هغې دا ګڼل منفي کوو او مخکې به کوو، مبارزه به کوو. په دې ریاست کې د احسان الله احسان په شان دی کس چې په لمنې د بلا د ډیورنډ د پولې هغه اړخته او دې اړخته دواړو اړخته د پښتنو افغانانو وینې په لمن لګېدلې دي، د آرمی پبلک سکول د ماشومانو وینې د احسان الله احسان په لمن لګېدلې دي، خو هغه یې داسې سور سپین ساتلی و، ځکه به موږ ناره لګوله چې جرنیلان پکې سربېږي او ترهګر پکې سربېږي، دا څنګه ازادي ده؟ زمونږ پیغلې او ځوانان او مشران ټولو له دړکې ورکول کېږي، میډیا وخت نه راکوي، تور تا مې جوړ کړی دی، او ټولنیز رسنۍ یو واحد لاره موږ سره پاتې ونو په هغې هم اوس لګیا دي بندیزونه لګوي چې زمونږ غږ ونه رسي. د دې دونه بندیزونو باوجود دا دومره خلک چې رایوځای کېږي چې په هغې کې د پښتونخوا وطن د هر ګوټ نه د هر ځای نه بلکې په پاکستان کې میشته ټول پښتانه راضي او زمونږ سره دا غږ بدرګه کوي، د دې نه غټ مثال شته دې ریاست لا چې که ته هر څه بندیزو لګې زه به بیا هم په میدان ولاړ یم، زه به بیا هم په میدان ولاړ یم، زه به بیا هم په میدان ولاړ یم. اوس هم نن هم سحر که تاسو ټی وی کتلې وي نو د کراچۍ او د اسلام آباد د یخ او د ښه موسم یو نیوز خو به چلیږي، یو خبر خو به چلیږي، خو دا دومره غټه جلسه چې ده دا دې ته نه ښکاري، دا نشي چلولې، ځکه چې دا ریاست څوک خپل حق ګڼي، څوک د دې ځان مالکان ګڼي، هغې ادار ګڼي چې دا خلک د مخکې راوستونه دي. خو دا خلک په دې ریاست کې منظور پښتین گرفتاری او دی دا سوچ دی چې دې تحریک کې موږ تیر د دوو کالو راسې هر قسمه ظلم وکړو. منظور پښتین گرفتاری نه اول درمان نوري وجنه د نقیب وجنه درمان نوري وجنه چې یو پروفیسر یو سوله ییز انسان وو، د دې تحریک یو مهم غړی وو او سوله ییزه مبارزه یې کوله، هغې وجه د دې دا خیال و چې دی به ودرېږي، د هغه د وجنې نه پس د خر کمر کتلی عام کوي او سټینګ ایم این ایس گرفتاری تورونه پرې پورې کوي، اف آی آر پرې لګوي، تور تمبو شاته کوي، دا ګڼي چې دا به ودرېږي. هغې نه پس هم چې ودرېده نو یو هڅه یو کوشش وته د دې په خیال کې پاتې وو چې منظور پښتین یې گرفتار کړ، او دې دا کړنګ چې منظور پښتین گرفتاری سره به دا خلک کینی کلار بشي. خو دې ته نه ده پته چې په دې خاوره خان شهید او باچا خان درې درې څلور څلور لسیزې د تورو تمبو شاته تېرې کړې دي. دا هغه کام دی چې د پاکستان د جوړېدو نه وړاندې او د پاکستان د جوړېدو نه پس بلاشي تحریکونو کې قربانۍ ورکړې دي، مبارزه یې کړې ده، او هر قسمه ظلم هر قسمه جبر ته بیا هم په میدان ولاړ دي. دا نن چې کوم کسان په دې میدان کې ناست دي
دا هر وګړي پلکاو بدل دا هر وګړي د دې هر ګام پنيکه بدل چې کم کس خزا سړی نار ماشوم بوډا د خپل کام د ژغورنې لپاره په میدان ودرېږي هغه یو یو کس په سل پلکاو بدل بیا مونږ دا وارو چې په دې خاوره باندې په دې ریاست کې زمونږ سر چې کوم ظلمونه شوي دي د هغې دپاره د ټروت اند ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي د ریشتیاو کمیشن دې جوړ شي مونږ سره اویاو کالو راسې چې کوم ظلمونه شوي دي او بیا په تیره تیره په څلور لسیزو کې چې د ډیورنډ د پولې دواړو اړخته کوم ظلمونه شوي دي د هغې جواب دې راکړي د هغې حساب دې راکړي هله به مونږ بیا په کلار کینو بیا د پښتنو افغانانو وژنه دا داسې نه ده چې صرف یو ارمان یې ووژنه صرف یو خان شهید یې ووژنه صرف یو نقیب یې ووژنه او بلاسې چې کوم کسان یې ووژنه دا یو یو شخص نه دی دا بمی بریدونه دا نسل وژنه ده دا هدفي وژنه دا نسل وژنه ده ستا په خوره ستا په نسل ستا په وسایلو ناسته د دې قابض کیدل دا نسل وژنه ده زما ژبه خپل کابو کې کول دا نسل وژنه ده نن سرونو ویل چې مونږ ورته په اردو کې جواب ورکو تاسو یقین وکئ ستاسو یو یو تقریر هغه ټرانسلیټ کوي ژباړ کوي خلکو ته رسوي په دې طریقه خو د نه خپله ژبه اخلي ځکه ورته چې څونه ښه پښتو راځي همدې کې ورته جواب ورکوي چې ژباړي چې لږ خو تکلیف نه تیریږي او مونږ دا هم دغه کوو چې په دې ریاست کې په دې ریاست کې نسل وژنه چې کوم د پښتنو روانه ده چې کوم وسایل دي هغې چې څنګه لوټېږي د دې هر څه حساب کتاب خو د ټولو نه مهمه خبره چې زما خاوره دی دا خپاکه خاوره دی په افغانستان کې د لاسوهنې دپاره نه استعمالېږي ته دلته هم ما وژنې ته هلته هم ما وژنې او ته بیا وایې چې زه به د دې پوښتنه هم نه کوم نو دلته د پښتون ژغورنې غورځنګ هر وګړی دا وایي چې زما خاوره د هلته لاسوهنې له نه استعمالېږي او خپل لاسپوسې دي د دوان د ډیورنډ د پولې دوانو اړخته زمونږ نسل وژنه نه استعمالېږي بل د ټولو نه مهمه خبره زما امن زما سوله زما ښه ژوند زما پرمختګ د ډیورنډ د پولې هغه اړخته میشته افغانانو سره تړلی دی چې هلته امن نه زه دلته امن نشم لیدلی چې دلته امن نه هلته امن نشي لیدلی مونږ تړلي یو په هر طریقه تړلی یو په تاریخ په کلتور په اتلانو په ژبه په مذهب په هر طریقه زه تړلی یم نو بیا دلته یو بالکل زه خبره ختمه دلته ما د حسینه ګل یو شعر دی هغه وایم چې دلته ګنا ګڼل کېدا نو چا به سنو مغسته دلته ګنا ګڼل کېدا نو چا به سنو مغسته ځکه دا نوم د محبت وو نو چا به څنګه غسته او په یو ټپه به ختمومه نه په یو شعار ختموم ځکه چې دا شعار ډېر تکلیف ورکوي د پاکستان ریاست لا تاسو به ښه درون جواب ورکوئ لروبر لروبر لږ په زور یې راکړئ لروبر ډېره مننه چې د خپل خیالات اظهار یې